ژوند او زده کړه. روغتیا او ژوند. دا لاس می درد کوي، یو ارمخ کې په درس و بیخی به شال پالو نسیم پروتوکولای دسی درد بکو. دا د داسې کس غږ و چې د هډوکو تبرکلوز لري. د هډوکو د سل یا تبرکلوز ناروغۍ نښې او علتونه کوم دي؟ که پام ورته ونه کړو له نورو کومو ستونزو سره مخامخ کیدای شو، تداوی یې څه ډول کیدای شي او د مخنیوي لارې چارې کومې دي؟ سلامونه، زه سمیرا حلیمزه یم او تاسو د روغتیا او ژوند خپرونه اورئ. توبرکلوز شدیده ساری ناروغی ده. د تنفس لالاره لناروغ ناروغو کسانو تا سرایت کوي. دا ناروغی پا سگو کیوی او د سگو د پرسوب سبب هم کیگی. د توبرکلوز باکتریا لسگو نه دیوینی لالاره د بدن نورو غړو لکه هډوکو، بولی سیستم، مغز او پوست سرایت کوي. پروانه خپرونه کې یوازې د هډوکو د توبرکلوز په حق له خبرې کوو. زموږ همکار عارف رحیمی په دې اړه له یو تن ناروغ سره غږیدلی او بیا د څو نورو کسانو خبرې هم اورو. ستانم چشته؟ سخی رحمان. د کوم ځای ولایت مو؟ د لشکرګاه د شهر د نمزات ولسوالۍ. ښه، ولې دلته راغلی؟ څه مریضي لرې؟ دلته زه خپله د هډوکو مریضي لرم. د کوم ځای هډوکي د تکلیف لري؟ د لاسو، د پورې، د لاسو، د پښو، د لاس تګ نسمه کولی. چې ما یو لاړ شم بس په عذابه یم. څومره وخت کېږي؟ دا دولس کاله به کېږي. داسې کوم ځای پړسوبونه هم لري؟ دای بوک بوک ولاړ دی، داسې هډوکان لري داره پړسېدلې. وو دای لکه هډوکی ور دی، کلک کلک ولاړ دی. دغه هډوکي د درد لري؟ هغه بوک بوک؟ وو دا ډېر درد لري، دا تګ نسمه کولی، بس ډېر درد. د ګرداو نه راغلی، نوم یې مینه ده. لاس مې درد کوي، هډوکي تبرکلوز ترسیدي کولی منسم. داسې درد کوي د شپې چې طاقت بیخي کېږي نه. دا ځیګر مې درد کوي، شام مې وسل که مغزه مې درد کوي. بیخي چې درد پښې مې، لاسونه مې ګرد درد. دا لاس مې درد کوي، یو وار مخکې په درس و بیا هلته ډاکتر لاړو، پچکاري مې وکړه، بیا به درد یې ورک. چې په درد سې باره ډوډۍ مې بیخي زړه نه غواړي، شتیا مې بند. خوب خو د شپې بیخي نه درم چې په درس باره د سهاره پورې وشي. بیخي درد کوي، دغه ځاکې پورې دا ګوت کې مې لاسو قوت سه دې خواته بیخي قوت نشته دغه ځاکې پورې. نوم یې عبدالکریم دی، د هلمند ولایت نه دالي ولسوالۍ سره راغلی. دغه کوچنی زوی مې مریض دی، دغه مې شفاخانې ته راوستلی و. ډاکترانو دلته راته وویل چې دا هډوکي تبرکلوز دی. ده اول پلا د نپستنګي ورسره درلوده، د دغه ټوخه سره پاتې ټوخه سره به طبیم کېدلې. بله بله، ډېر په تکلیف ورسره، بی خوبی یې وخت وخت نه درلوده. بله خو بس هسې په مشکل سره اخته دی. یو شمېر کسان تبه، د اشتها کموالی، د ملا د تیر، د ورمیږ د مهرو یا کړیو لاسونو او د پښو د مفصلونو او بندونو شدید درد، د هډوکو خرابیدل او کووالی د هډوکو د نري رنځ یا تبرکلوز نښې ګڼي. د کابل ښار په افغان جاپان روغتون کې د هډوکو د ناروغیو متخصص ډاکټر محمد عارف نظر لري چې د هډوکو په توبرکلوز اخته ناروغان د ستونو فقرات یا د ملا د تیر له درده زیات شکایت لري. د هډوکو توبرکلوز په عمومي صورت سره هماغه د یو ری توبرکلوز هغه علائم لري، بې اشتهایی، ضعیفي، د شپې تبه، خوله. په عمومي صورت سره ټول توبرکلوز مریضان دغه څلور پنځه علائم لري، او د هډوکو توبرکلوز هم دغه علائم لري. غیر لغه نه که چیرې یو مفصل یا یو بند مصاب کی، نو هغه بند خرابیږي، له حرکته پاتې کیږي، سوی شکل پیدا کوي، درد لري، په حرکت سره درد پیدا کوي، چون د طرف نه مریض استفاده نشي کولی. پړسوب هم لري، که چیرې تداوی ونه شي یا توجه ورته ونه شي، عظم تخریبیږي، مفصل تخریبیږي، سبب د سوی شکل کیږي. که په حالت د اکستنشن یا قاتیدو کې په هماغه غلط پاتې کیږي، او که په حالت د غځېدلو کې په هماغه غلط یو مفصل پاتې کیږي، حرکت نشي کولی. حتی په فقراتو کې که چیرې یو فقره مصاب کی، مخې خواته دا فقره قاتیږي، او مریض په عام اصطلاح باندې یو کوپی پیدا کیږي، چې په شا ورته شا کې وزا موزی یا هډوکی وزی، یو کوپی مریض ته پیدا کیږي. د هډوکو د ناروغیو د ډاکټرانو په وینا، که د هډوکو د سل یا توبرکلوز په ناروغۍ اخته کسان په پیل کې د خپلې ناروغۍ تداوی ته سم پام ونه کړي، نو د هډوکو د درد، پړسوب، خرابوالی او ان د مفصلونو لا کار لوېدو سبب هم کېدای شي. یو تعداد خلک په نمناکو او هغو کورونو کې ژوند چې لمر نه لري، د هډوکو د تبرکلوز علتونه بولي. نایدایم دا خوځو دغه معلومات دقیق نه لرم. مقصد دا سم اوریدلې وای چې دا تبرکلوز د اډوکو دا د نام نه ځای چې خښ وسی کنه
لباسونه د خشتسیږي دغه نوی چې دغه تکلیف پیدا کیږي. نوم می رحمت الله ده، د کنړ ولایت اوسیدونکی یم. علت باندې نه پوهیږو چې دا د کوم شي نه پیدا کیږي یا څنګه منځته راځي. زون نوم دسې هغه ضعیف پده دا د ابل کالي چې سیلاب راغی بیا زما ماشوم پیدا سوی و. پنځلس شپې موږ په اوبو کې کار وکړې، چې اوبو کې کار له مغه نه مې واخېسته، د سیلاب را ایستل اوبو نه موږ ته پیدا سوی. خو د ډاکټر په وینا د هډوکو په تبرکلوز د اخته کسانو په بدن کې دا ناروغي په پټ ډول له پخوا موجوده وي، چې له سږو د وینې له لارې تر هډوکو رسیږي. دا خو په عمومي صورت سره د یو فقیر جامع مریضي ده چې هلته ولګي، هلته بیچارګي، هلته غذا درسته نه وي پیدا کیږي. او د وزام یا د هډوکو تبرکلوز په عمومي صورت سره په یو مریض کې یو بل منبع یا یو بل آفت موجودی، تبرکلوز آفت پر ریه یا په نورو ځایو کې موجودی، یا هغه ځای نه په دویم حالت کې د وریدي وینې له لارې نه هډوکو ته سرایت کوي او د هډوکو تبرکلوز پیدا کیږي. درنو اوریدونکو، تاسو د روغتیا او ژوند خبرونه اوري چې د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړیږي، او موضوع یې د هډوکو د تبرکلوز یا سل ناروغي په اړه ده. د روغتیایي کارپوهانو په باور د هډوکو تبرکلوز مختلف علتونه لري، خو اصلي علت یې فقر، قوي خوراکونه او لبنیات نه خوړل دي. یو شمیر کسان د دې ناروغۍ په وخت کې د مفصلونو او هډوکو غوړول او تاوده ساتل، تازه میوې، سبزي او ترکاري خوړل د هډوکو د سل په تداوي او مخنیوي کې مؤثر ګڼي. زما نوم آرزو ده، د کندهار اوسیدونکی وم، خو اوس مهال په مزار شریف کې ژوند کوم. شکر الحمدلله صحت مې کاملا ښه ده، د هډوکو یا د تبرکلوز کوم ستونزه نه لرم. د دې لپاره چې د دې ناروغۍ څخه خپل ځان وژغورم، ډیر خپل صحت ته پام کوم. مثلا د دې لپاره چې د هډوکو درد راته پیدا نشي یا ستونزه راته پیدا نشي، په ورځ کې هم خپل د کور کار چې مخلاصو یو څه پیادهګردي کوم. کله چې جمعې کې خپل ځان سم او ګرم ساتم، په ملار کې خپل راوزم، خپل ځان ته ملار ورکوم، او د ترکاري بابو څخه، د سبزیجاتو څخه، د حبوبات یا د لوبیا شان څخه ډیر استفاده کوم. د امدا دی چې صحتمن یم او د غوښو څخه ډیر استفاده نه کوم. زما نوم محمد عیسا، د محمود راقی مرکز ولایت کاپیسا، زه یو شپته کلم خالص از خورم از خپل د مقدلاس راولانده. ما خورم غوکه او دا نور ول اضافه نخورم. ده که شده پیدا کی، ماسته پیدا کی، چکه پیدا کی، او آگه پیدا کی، چلتا خلق پکورو که چرگان لری، چرگان روزی او واقع آگه نه واقع نه گت آخلی. موقع زمانگا زیاد خواله موقع شده. موقع چه کلا پر کروندو که او پر باق که دخبلا کار که و لاست دستگاه شده بادشان داد، چه مکرو با آنش. دقا واس خبر کم ده فعال او تکره ما. از منو فرشته ده، موږ همیشه په دام جایو کې نه کینو، نمناکه جایو کې بل دغه توشک وي، د شیان وي، د په بیرون کې اوله او مرته موږ شکر خده. زه د بغلان د ولایت یم، د گرداب د سیمې نسیم نومیږم. دا مریض مې راویسته دی دلته، بله پیره راته وویل چې دا هډوکي تبرکلوز دی. نو یو وارم راویستله، هغه دوا موایه ورکړه، دوا چې کله وخوړله یو پنځه شپږ ورځې لکه په بیبود سمېدله، پس ته راغی بیرته درد زیات شو، درد چې زیات شو اوس مې د هغه ځای کې څخه بیرته موټر ته واچوله، راغلمه کابل ته. په کابل کې چې دلته وکتل، وایي دا هډوکي تبرکلوز دی، دوا راکړه. خالي مې دا پښې مې خوږی دي، بیا به مې تودې کړلې او تروې مې نه خوړې، فریز مې کاو او د زمې مې تاوده کالي وو او داسې زور کار مې نه کاو، ځان مې ښه ساته، ساعت مې ښه، ځان مې جوړي. د یو تعداد کسانو په نظر لبنیات، مختلف ډوله خوراکونه یا تازه میوې خوړل، ورزش او په داسې کورونو او کوټو کې ژوند کول چې د لمر مستقیمې وړانګې ورلویږي، د هډوکو د تبرکلوز په مخنیوي کې زیات مهم دي. د ډاکټر محمد عارف په وینا، د هډوکو د تبرکلوز د ناروغۍ په برخه کې کورنۍ درملنې کومې ګټې نه لري، خو لبنیات او سبزي خوړل تر ډیره له دې ناروغۍ مخنیوی کولی شي. کورنۍ تدابیر هیڅ نه رول نه لري په دې کې. غوړول، تقویه، دا شیان گرچه مریض تقویه کیږي ولی هغه شیان رول نه لري. تبرکلوز مریض هر چیرته چې تداوی طبي لري، دواګانې لري. د هډوکو تبرکلوز تقریبا یو کال تداوی لري، نظر په معایناتو باندې. که چیرې مریض تبرکلوز ولري، ښه غذا د تبرکلوز په وقایه کې رول لري. غوښه، لوبیا، هګۍ، شودې، مستې،
په عمومي صورت سره سبزیجات، ورزش، حرکات، تمن یو څوک چې ورزش کوي خاندم لري، ښه غذا اخیستلی شي، ښه مواد جذبولی شي، سپورت سل په سلو کې رول لري، جلوګیری کې یا توقعه کېږي. تبه د اشتها کموالی، د ملا د تیر او کړیو، د ورمیږ د مخرو، لاسونو او پښو د مفصلونو درد او ډیر حرکت نه لرل د هډوکو د تبرکلوز لومړنۍ نښې دي. که یې ناروغ په پیل کې تداوي ته سم پام ونه کړي، نو د هډوکو او مفصلونو د کوږوالي او خرابېدو سبب هم کېدای شي. په دې ناروغۍ اخته کسان د هرومرو روغتون او ډاکټر ته په وخت لاړ شي، څو یې په سم ډول طبي تداوي وشي. که موږ د سږو تبرکلوز تداوي کړو، په خپلو خوړو کې له لبنیاتو، مختلفو خوراکونو، سبزیو، ترکاریو او تازه میوو استفاده وکړو، ورزش وکړو یا فزیکی فعالیت ولرو، په داسې کورونو او کوټو کې ژوند وکړو چې نم ونه لري، نو تر ډیره به مو د هډوکو له تبرکلوز مخنیوی کړی وي. درنو اوریدونکو، د روغتیا او ژوند دا خپرونه زموږ همکار محمد ناصر سیرت د افغانستان په تعلیمي موسسه کې لیکلې او جوړه کړې وه. زموږ دا او نورې ټولې ښوونیزې خپرونې په انټرنیټ کې هم شته. پته یې ده tajala.af.